اصلنن په بس کې را سره د حق او عدالت ګوند مشن مون ګل سم کنای در سره سم کنای سب ډیره زیات مننه چې وخت مو را کړی دی د ایران ځانګړی استاد ایوای چې په کندهار او مسکو کې د بریدونو منشا بهرنۍ بود لري او د بهر څخه یعنی د په باور باندې طرح شوی خبر ده فکر کوي دا خبره څه ډول پیغام د افغانستان او همدارنګه د روسیې لپاره لري مننه دا چې روسیا او ایران کې د دواړو کې چودنې شوې دي ورسره پاکستان کې افغانستان کې خو په تیر کې چې کله د روسیې په سفارت دی او په چینایانو باندې حمله وشوې کابل کې نو په هغه وخت کې دغو هیوادونو تقریبا امریکا په دې کې تورنه کړه چې دوی دا کار کړی دی نو اوس هم که چیرې موږ دا وضعیت ته وګورو نو د امریکې د ډرون تیارو په ذریعې سره د افغانستان قلمرو څارل همداسې په سیمه کې د پاکستان سره دوباره د اړیکو جوړول دا پخپله یوه داسې معنا لري چې امریکا دلته دوباره ممکن فعاله شوي یو بله خبره هم دغه قومي کړې ده چې د افغانستان ثبات د سیمې د ثبات لپاره مهم او حیاتي دی څومره هیوادونه د سیمې هیوادونه چې دغه مسئله هره ورځ د ژبې پر سر باندې کاروي دوی دې ته ژمن دي چې په افغانستان کې د ثبات واوسي نو که چیرې موږ فکر وکړو په اوس وخت کې د نړۍ د کنټرول پر سر باندې ډېره په جدي ډول سره مبارزه روانه ده نو په دې کې بیا شرقي بلاک چې کله جوړي د جوړېدو په حالت کې دی دا به د چین تر قیادت لاندې وي نو مهمه دا ده چې افغانستان دوی غواړي چې دغه شرقي بلاک افغانستان د ځان سره اختیار کې واخلي ورسره غړی شي لکه په دې وخت کې چې افغانستان چین ته بللی دی د شانهای غونډو دپاره بخښنه غواړم اسلامي امارت غوښتنه کړې ده نو امریکا ویره لري چې که د شانهای په تړون کې افغانستان چې مخکې الل بدل غړی و یا ناظر و اوس که اصلي غړی شي نو دا به بیا لار پیدا کړي بریکس ته نو که چیرې بریکس ته ورننوتو نو په صورت کې به بیا د افغانستان اقتصادي منابع به د شرقي بلاک منګولو ته ولویږي خو د سیمې د هیوادونو دغه خبره چې هره ورځ دوی مطرح کوي چې د افغانستان ثبات مهم دی خو دلته د هیوادونو همکاري هم بیا افغانستان سره تر ډېره مهمه ده همدا د سیمې هیوادونه دي چې هر ورځ پر افغانستان باندې د دوی له ادرسونو څخه بېلابېلې خبرې کېږي چې د امنیتي اړخ څخه داعش مسئله راپورته کوي یا نورې مسئلې راپورته کوي همدا د سیمې هیوادونو په خوا کې څنګ پاکستان پروت دی هره ورځ د ټي ټي پي مسئله پر افغانستان ورتړي له دې سره چې په دې باندې هم باوري دي چې د افغانستان امنیت دوی لپاره مهم دی او حکومت چې کومه ژمنه کړې د افغانستان خاوره چا پر ضد نه کارول کېږي دې ته بیا قناعت ورباندې نه کوي هدف دا دی چې یوه موضوع هغه چې تلور لا تر اوسه پورې منځنۍ اسیا هیوادونه او روسیا او چین او ایران لا نه دي مطمئن شوي له هغه تړون نه چې هغه تړون په دوحه کې امضا شوی دی نو ټول موادات خلکو ته لا څرګندم نه دي او له بلې خوا نه هند په منطقه کې ډېر بارز رول لوبوي هم په شانهای کې دی هم په بریکس کې دی او هم د امریکې سره تړونونه لري نو دغو ته په کتو سره دغه هیوادونه په متحد المال ډول سره یو څو مشخص موارد دي لکه ټولګډونه حکومت خاوره د بل په مقابل کې نه کارول د بشري حقوق بالخصوص د ښځو په باره کې نړیوال تروریزم نشه یي مواد دا هر هغه څه دي چې دوی دایم غواړي هدف ما په فکر دا دی چې د دوحې د تړون هغه پاتې برخه چې په هغه کې به افغانان سره راټولیږي د هیواد په باره کې به تصمیم نسی لا تر اوسه پورې پر ځای ده نو دوی هم چا خبره چې هم زړه کېږي هم یې ساړه کېږي افغانستان خو لا تر اوسه پورې په هغسې حالت کې نه دی چې خلک فکر وکړي ځکه مسله ده سم کړی صاحب سیاسي تحول څخه وروسته د افغانستان په اړه باندې چې بحث وایي غربیان په افغانستان کې د بشري حقونو مسأله باندې ډېر تمرکز کوي شرقیان بیا د امنیتي مسایلو ته ډېری پاملرنه کوي فکر کوي چې که چیرې د شرق او غرب مسأله واوسي خو دلته افغانستان ته څه کول پکار دي ځکه
د شرق غوښتنې یو ډول د غرب غوښتنې بل ډول لا تر اوسه پورې خپله نړۍ د سیمې هیوادونه ګاونډیان د افغانستان په اړه باندې یو توافق ته نه دي رسېدلي چې د څه شي په مراد کېدو سره به سرپرست حکومت په رسمیت پېژني. مهمه دا ده چې موږ باید افغانان په لومړي قدم کې د ټولو هیوادونو غوښتنو ته ځواب باید پیدا کړو. علاوه د دې نه دا به هغه وخت کې کېږي چې کله موږ لویه جرګه د ایرپ په لویه جرګه کې ټول اکثر او اکناف را وغواړو، که څه د کور دننه دي که څه د کور نه د باندې دي، چې څو د نړیوال غوښتنې او د کور دننه کومې غوښتنې چې دي دا ټولې په میز باندې کېږدو، د هغو دپاره بدیل پیدا کړو. نو په صورت کې به موږ هم د شرق ځواب ویلی وي، هم به د غرب ځواب ویلی وي. او که نه، که موږ چیرې د یوه بلاک سره نږدې شو، بل بلاک خامخا زموږ په مقابل کې درېږي، بیا به هره جمرج وي، اړی ګړی به جوړوي. نو ښه به دا وي چې موږ بېپارې متوازن او اقتصادي محوره پالیسي ولرو، په هر صورت کې چې موږ اساسي قانون ولرو، دا پکې درج کړو چې د سیمې او د نړۍ هیوادونه مطمئن شي. ډېره زیاته مننه کوم چې همکارۍ سره چوغ خوره کړه. کور مو ودان. خدای مو عزت کړه.